Rău lucrurile, nu rămâi mă lucrurile, Hudaia. Vai, nu rămâi Hudaia mă lucrurile, bas te zi, dacă mă lucrurile, dăm da, de era. E suru pula de rău la de. Tul mic. Hara, tul de căl. O, e Khalik Razi ca asli răb mi tăi, ta ia dău mă bas, mătlăb mi tăi, nu ta hăm pe ma bande să zbat că căna. Să de răkli ra ta iad că căna, le asun o hpută mi neamăt oai, jibi o hlita mi qudrat oai. Nu sta tul da mehrubani wa basa, bărkha um da dali wani wa basa. Bas nu ra da se zindagi nă tirom da dunia khuși bândagi nă tirom mărg dar na gwaala mă pa khuha bande. Băl suk mără ca zama bărkha bande. نو خله کې وی رحیم کریم نامه چستا راشي مال په ځان پورې خندا راشي نو ستا د غدومره لوی قدرت وګوره او زما د خوار غوندې قسمت وګوره خدا شیر د سخ شاعر عبدالستار ززان ته راړم چې خله کې خالد بن ولید غوندې طاقت غواړم بیا د ویلو اجازت غواړم که چام ویل چې تابعدار نه یم زه به شاعر عبدالستار نه یم السلام علیکم ګرانو کتونکو مینوالو یارانو دوستانو مسافرونو دلشاد خاکسار یو ځلی بیا تاسو ته د اورمر نیوز افیشل دی طرف نه او د شالی کلی نه کوم چې د زندۍ په سر باندې کومه چوکۍ ده هغې سره د نیاز محمد حاجي صاحب اجرې ته چې کومه لار رکو شوې ده په هغه لار باندې رکو شي په هغې باندې سیده راځي نو مخکې شالی کلي ته به تاسو راورسئ په شالی کلي کې یو رنځولي او یو غمځپلي مور ده هغې له راغلي وو هغې سره یو څو خبرې کوو خو د هغې نه مخکې دغه یو دوه شیره چې په تقسیمونو د قسمت پورې خندا راشي او بعضې خبرې داسې واورم چې ژړا راشي او د کلي خانه ته د خیټې غم نه څه خبرې زمونږ بچي چې ډوډۍ وینې پکې سا راشي ترور سره یو څو خبرې کوو په دغه وړوکي شان کور کې دغه ترور استوب نه کوي راغلي و تر ما پورې او ما ته یې وویل چې زما د آواز چې کوم دی تر هغه غوږه پورې ورسوه کوم غوږونه چې د انسانیت قدر او احساس په کومو خلکو کې وي زه ترورې السلام علیکم وعلیکم السلام بچیا ترورې تاسو نه مونږ دا تپوس کوړم بې چې ستاسو خاوند چې کوم دی غشته نه نه بچیا کونډې څومره وخته شو چې وفات شوې دی د هغې یاره کېږي بیا پنځه اووم کال بې خاوند مې چې مړ دی څلوېښت ورځې ما عدت کړی بچې ما سیوا نه دی کړی دا راته ووایه چې بچی دې څو دي مال د الله دې دوه الکان او څلور جینکۍ واده دي خدای یو را پورې خوا پورې ناسته ده بنې ده نو دا راسره خوا پورې ناسته ده خا دا راته ووایه ترورې هغه بچي چې ستا کوم دي هغه یې څه کار روزګار کوي زویا دا مې درته وویلې کنه چې دا یو نوي کلي خیلو کې ګاڼه دی ماجر سره په درې لکه روپو کې اته زره روپۍ میاشت اخلي نصیب یې خپل دی که چېرته میاشت یې ډکه وچلې دي دا که لس ټریپې وکړو که پنځه یې وکړو که دوه یې وکړل بچیا سی او دا بل چې دی دا د اسم نه دی لاول بیا خپل کار روزګار کوه اوس دا اسم نه دی دغه ماشومان یې دي واړې دي زه ګرځم اوله خیر ته کار خا دا کور چې کوم دی نو دا کور ستاسو خپل دی دا کور ما ته ته څه وویلې چې دا کور هغه رانه لاړو بچیا او دا کور چې دی نو دا دې باندې مقدمه ده پرون هم پې تاریخ شوې جمعې ورځ زیارت ورځ کله وه زیارت پورس پې تاریخ شوې دی دوی په خپل کور باندې په تاریکونو زه کورونو دې لارې ته ویستمه بچیا بچیا زما دې کورونو دسې کو دا مقدمه په دې باندې تاسو سره چا چولې ده تره زوی مې دی دا مې دی تره زوی دی نو هغه یې څه وایي چې دا مونږ ته پرېږده دا وایي چې تا پیشکي ورکړې زموږ پلار له او د هغې مې هېڅم نه واخېستې بس هغه خو رانه بېښګنده لاړه دا دا خواتنې دا درې چته چې راباندې جوړ شو بس نوره زما ګزاره نه کېده بچیا ما بل ورځ ورته وویل چې ما ویل چې زما به څوک لار وباسي څوک مې لار نه وباسي بس زه دا جړا فریاد کوم که څوک خفه کېږي که څوک خوشحالېږي او دغه خبره ده بچیا هېڅ وس مې نه کېږي ماشومان را په غاړه دي هغه زوی مې
خزه او دسترګو کې ګوتې ورکوي چې ته ضرور په ځای باندې تاوانونه تاس دکې هغه مجبور دی او دلته دام دغه شانتې دی د خدای په کړه ریارې بچیا که ستا د چا ما سره څه امداد د وسه کېږي نو ترور دا راته ووایه تاسو اوس لکه خیر غواړئ زه نو تا ونه لیدم تا ونه لیدم بچیا یما ټول خاندان مې مالداره دي خو زما پکې څه نشته زما پکې څه نشته دی بچیا زه دغه یم چې دا کور مې اخیستی دی او دغه مې د لور په حساب کې د لور د لور هغه هم رانه لاړ او دا دې باندې مې مقدمه ده زه څه وکړم په خپل کور کې په کرایي ناست یې ترورې دا راته ووایه زما تر کوره پورې ته څنګه راورسېدې ستا کور ته چې زه خو دغلته تلم خو ماته سې پته نه وه کنه زه خو دلته تلم کنه خو ماته رسې پته نه وه بس دلته زه خبره شوم زویه چا درته وویل چې یاره میډیا والا دي کنه سوي درته بچې ماته ویل ویل دا ویل امداد به د څه وکړي اختر دغه دی دا روژه ده دا تلسې غریب یا وا وا خطرور دا راته ووایه چې گزاره لکه نوره څنګه کېږي په دې د ګرانۍ په دې دور کې چې ته ټوله ورځو ګرځې مثال خبره کوم خو یا به 200 راوړې یا به 300 راوړې او دا دومره بچي نوسان وسي چې تا ته در په غاړې دي دي کې تاسو گزاره څنګه کوئ بچیا چې ما ته وګوره چې ونه کو نه څه وکړو څه وکړو ماړه دې اوس ځان ځان دونه وړه راوړې دي بچیا گزارا نہیں کی گی نو کہ کوئی ہم نہ کی گی ہم کوئی ہے نو سب ہو سور پوڑا جی روڑا جی ٹول میں خرا ٹول نکل سمرا کورونو کې سمرا ټیم لکه څه ټیم دی پسی اوتی وی او سمرا وړه دی وړه سال وتی مسی درې دوه سیر درې سیر باندې راوړي دوه درې سو میر پیرا سحر دا ترو روتی دا او تقریبا دوه سیر وړه چې کوم دی ترور مونږ ته هر خبره لکه په سلګو کې کوي نو دوه سیر وړه چې کوم دی دا دی دلته وړي دی ترور تاسو را په دې کور کې سون وسان وسیږي ما سره شپږ نوسی دي یو زوی دی یو ننګور ده او دا یو زوی یو ننګور مې اخوا ته دي شپږ شپږ اخوا دي شپږ دې خوا دي مونږ نهه کسه کور دې کور کې نهه کسه نو که چېرته ترورې دا اوړه چینی غوړي لکه کوم خوراکي مواد چې کوم دي نو که دا تا له دې کور ته دلته کې راځي بیا خو به ګرځې نه نه بیا مې څه کار دی بچیا بیا مې څه کار دی خدای دې تا له یو په لکه یو په سلی درکړي بچیا خدای دې ستا ژوند عمر درکړي بیا څه کوم چې ګرځم ولې خو دا سوال کوم بچیا چې خدای ما دې ورځې نه خلاصه کړي ډېره ولوغړېدم نوره مې ملوغړې خدایا واچ نور مې خدای مې لغړې بس ته چې دا کوم ولغړې دم دا ډېره ده څه وکړم ترور لکه دا تا په دې ذهن او په دې زړه کې لکه څه خبره نیولې ده یاره چې څه وشي هغه لږ مونږ ته ووایه نو زه یا ستاسو ما سره امداد څه کېږي هغه وکړي نو زه به نور څه ووایم وارې وکېد اول خو را باندې دا کور را پرېوځي را روان اول خو دې ته وګورې دا را باندې را پرېوځي چې باران چې پاس نه ښکته را باندې اوبه را روان نو څه وکړم اول خو مې دا کلډر وګورې چې کور کې صرف یو کټاوه کوټه کې دی دا درې دغه مې اسباب دي دغه مې کلټونه دي خطرور دا راته ووایه ته چې ټوله ورځ لکه مثال خبره کوم وګرځې ټیک شوه او د شپې راشي او په کټ کې سملې نو څه سوچ کې خفګان دی زویه د نشې ګولې مې را هغه جوم از خوب نه راځي د نشې په ګولو د کېږم یعنې که نیمه نه چوزي درو باسه
دا سي چرته په ګرځي دو باندې ستړي شنو بیا چرته چا کرا کې نه قسم ای چرته مله کې نه مزیا دغه مونستا خالی صرف دما کومه مونستا نور بس واسي د خپل کور ته راځه نو کچا دلسه امداد ممداد درولې ګلو نو اغه ته بیا دعا کې ډیر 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 سونه چې زمزه ژوند دې زبر ته دعا کو بچیا ها دی ری دا زوی دې چا سره غانا دی دا ماجر سره دا ماجر کم زیګی دی نو وی کلی کې اغه څنګه لکه غ پیسو کې اغه په کار کوي اغه په کار کوي بچیا وته تی نشی کنه نو ته یو وسو جو کاته ضرورت په باندې سو کار کوي چې څه پته دا نصیب خود دا خپل لیکو اپتا کې دوه ټری په کو کدرې وکړ زر روپې ټری پتی اکو مېش کې لاس ټری په کو کو وی نه کړو دا اته ضرور پوتا ناس نه نه چې دا بل چاره کې دی دا قرض بین وي خو تلې بچې ته بل ځکه به کار کوي نه دا غي مجبورې نه سره ناس دی زی خاکتون کو ترور چې کوم ده نو ترور مال راغلی و زما کور ته دغه د ترور چې کوم کور دی دا د دې حالات ته په دغه کور کې دا ترو روسی خو وی خالق رازق اصلي رب میته تا یادوم بس مطلب میته نو ته هم په ما باندې سزبات ککنه سدرا کړی را ته یاد ککنه لاسونو خپوته می نعمت وای جبې خلیته می قدرت وای نو ستا ټول دا مهرباني و بس برخم دا د لیونی و بس بس نور داسې زندگی نتی روم د دنیا خوشی بندگی نتی روم مرګ در نغواړم په خوخه باندې بل سوک ماړه ک زما برخه باندې نخله کې وای رحیم کریم نامه چستاره شی مال پزان پورې خندار شی نو ستاد غ دومره لوی قدرت وګوره او زما د خور غونډه قسمت وګوره خدا شیر د سخ شیر عبد الستار ززان ترالم چې خله کې خالد بن ولید غونډه طاقت غواړه ما بیا د ویلو اجازه غواړه ما کچام ویل چې تابعدار نه یم زه به شیر عبد الستار نه یم ترور زما تر کوره پورې اورمړو کلی تر رسیدلی و او ترور یو ځل راغه په دویم ځل نن سهار دا بیا راغلی و او ترور ویل چې تاسو راشي لګا زما د خونه چې کومه ده دا لګو ګوره یو ماته چا ویل دي چې یاره دا د میډیا والې دی او دی چې کوم دی د دی په وساطت سره خلک چې کوم دی نو لاس امداد هم مونږه غونډې خلکو سره کوي نو کتونکو او مینوالو ته زه دغه عجزانه ریکوست کوم چې کچرته مثال خبره کومه داسې یو یتیمان کونډې بې سهارا خلک چې کوم دي د هغې پالل دا زمنم چې دا د یو کس کار نه دی خو که داسې مثال کې طور پر یو لس کسان یو ځای شو او هغوی کې دغه احساس ربیدار شو چې مونږه د خواران غریبانان د کونډې یتیمانو سره مرسته کول غواړو نو چې لس کسان را جمع شي پنځه پنځه سو روپۍ واچوي نو هغه پنځ هزار روپۍ راځي په پنځ هزار روپو باندې د داسې کونډو د داسې بې سهاره خلکو چې کم دی ښه برابر کار کیږي د ترور د خولې دغه بیان دی چې زه د سهار رسیوتی ما اوس مازیګره پورې چې کم دی ما دوه سیره وړه راټول کړل او هغه ما راوړلې او هغه ما دلته کور کې کیښول نو اوس په چې کوم دی ځان لو دین وسان وسوله په دغه باندې دغه کو روټۍ به پخو ځان لو هغه به چې کوم دی وړۍ به تورو خو کتونکي او مینوال چې کوم دی هغه کدې خپل طرف نه سلاس امداد کول غواړي دغه ترور سره نو هغه مونږ ته په کمنټ کې هم لیکلې شی او زمونږه د واتس اپ نمبر چې کم دی 0318 9634232 کچر تستا سو پیسې مونږ به ځای ولګول په ورځ د ماشر به دغه مونږ دیواندار یو ک کم ځای کې مدرله په خزه کې ولګول نو دنیا او د اخرت پیدا او ګټه چې کوم ده د تاسو الله تعالی درکې او مونږ لدی زمونږه د خواري چې کوم ده دغه هم الله په خپل درگاه کې قبول کړي په ډیره مینه خپل هوست دلشاد خاکسار لسره د خپل ټیم زما ایډیټر او کیمرامین محمد حمزه صاحب او پروډوسر صاحب هم مونږ سره راغلي دي امجد اسلام صاحب اجازه د نغواړو په لوی الله مسپارو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو.